بسم الله الرحمن الرحیم. درنو محصلینو د پتالوژی یو لسمه جلسه ته خراغ لاست. موږ تاسو درس نن د کانسر په جینیټیک دی. نن مختصر په دې باس کوو چې کانسر څنګه منځ راځي. تو تاسو په نارمل صورت سره پوهیږئ د دې چپتر په شروع کې ملوستل چې په بدن کې د حجراتو تکثر کنټرول شوی دی، یعنې په هغه صورت کې چې یو نسج ضرورت ولري حجرات تکثر کوي، اما کله چې یو نسج د حجراتو زیات تعداد ته ضرورت ونه لري هغه حجرات تکثر نشي کولی. اما کله چې یو حجره نیوپلاستیک کیږي، څه سلیم تومور جوړوي او څه خبیث تومور جوړوي، مخصوص خبیث تومورونه یې جوړوي، دغه مشخصه د لاسه ورکوي چې حجرات په یو خبیث تومور کې تکثر کوي، اما تکثر غیر قابل کنټرول دی، تکثر غیر ضروري دی. اوس دا لولو چې څنګه حجرات خپل د تکثر نرمال خصوصیت د لاسه ورکوي او داسې یو سری او غیر قابل کنټرول تکثر ته ورداخلیږي. په عمومي صورت سره په څلور کټګوري جینونو کې میوټیشن منځ ته راځي تر څو کانسر انکشاف وکړي. اول کټګوري جینونه چې د سرطان په منځ ته راتلو کې رول لري آنکوجنس دي. دوم کټګوري جینونه چې پکې رول لري ټیومور سپریسور جینس دي. دریم کټګوري جینونه چې پکې رول لري هغه جینونه چې د ډي این ای د ریپیر وظیفه یا د ډي این ای د ترمیم وظیفه په غاړه لري. که چیرې په دې جینو کې میوټیشن منځ ته راشي دا هم د کانسر په منځ ته راتلو کې کومک کوي. او بالاخره هغه جینونه چې د حجراتو اپوپټوسس کنټرولوي، په اول چپتر کې ملوستی دی، هغه جینونه چې د حجراتو اپوپټوسس کنټرولوي که په دوی کې میوټیشن منځ ته راشي دا هم د کانسر د منځ ته راتلو باعث ګرځي. نو د کانسر جینیټیک یو ډیر مغلق مبحث دی. علماو تر اوسه پورې دومره کړي دي چې دغه څلور کټګوري جینونه یې پیژندلي دي او د دې دلایل معلوم کړي دي چې په دوی کې میوټیشن په کوم میکانیزم د یو حجرې د خبیث کېدو لامل ګرځي. اول موږ تاسو په آنکوجن باندې بحث کوو. آنکوجن له کومه کیږي؟ په نارمل صورت سره زموږ ستاسو د حجراتو په داخل کې یو کټګوري جینونه دي چې د پروټو آنکوجن په نوم باندې یادیږي، پروټو آنکوجنز. پروټو آنکوجنز هغه نارمل جینونه دي چې د حجراتو د سرې او غیر قابل کنټرول تکثر نه مخنیوی کوي. یعنی پروټو آنکوجن هغه نارمل جینونه دي په حجرو کې چې د حجراتو تکثر کنټرولوي، د حجراتو سرې او غیر قابل کنټرول تکثر ته اجازه نه ورکوي. پس پروټو آنکوجنونه د حجراتو د تکثر د کنټرول چیک پوینټونه دي، د حجراتو غیر ضروري تکثر ته اجازه نه ورکوي. پروټو آنکوجن که چیرې په دغه پروټو آنکوجن کې میوټیشن منځته راشي دا میوټیشن کیدای شي د شوا په وجه، کیدای شي د وایرسونو له وجې، او یا کیدای شي د کیمیکلز یا کیمیاوي موادو له وجې نه وي. نو کله چې کیمیکلز یا ځینې آنکوجنیک وایرسونه او یا راډیشن یا شوا په پروټو آنکوجنو باندې تاثیر وکړي او په دوی کې د میوټیشن لامل شي، دغه میوټیشن په نتیجه کې پروټو آنکوجن تبدیلیږي په آنکوجن باندې، دا په آنکوجن بدلیږي. آنکوجن سرطان زا جینونه دي. این هغه جینونه دي چې د میوټیشن په نتیجه کې فعال شول. داسې هم ویلی شو چې کله چې په پروټو آنکوجن کې میوټیشن منځ ته راشي دغه میوټیشن پروټو آنکوجنونه فعالوي د آنکوجن باندې. آنکوجن سرطان زا جینونه دي. د یو ډول پروتینونه تولیدوي، کودی یې چې هغې ته آنکو پروټینز وایي. دغه آنکو پروټین کولی شي ګروټ فاکتورونه وي، یا دا کیدلی شي د ګروټ فاکتور آخذي، یا کیدای شي هر هغه پروتین چې د حجرې د تکثر په سری کیدلو کې رول لري. بالاخره آنکو پروتینونه د حجراتو د سرې او غیر قابل کنټرول تکثر لامل ګرځي او بالاخره د دې نه کانسر منځته راځي. دا اول کټګوري جینونه شل چې نارمل جینونه پروټو آنکوجن و، دغه ډول سرطانزه موادو لکه شوا وایرسونو کیمیاوي موادو پرې تاثیر وکړ، د کې میوټیشن منځته راوړ،
د دې میوټیشن په نتیجه کې پروتو انکوجن فعال شول، تر انکوجن جوړ شو. انکوجن سره تنځا جوړونه شول، د یو ډول پروتین کوډ کړل چې هغه ته انکو پروتین وایي. انکو پروتین کولی شي ګروت فاکتور ریسپټوري یا هر هغه پروتینی چې د حجرې د تکثر د سره کېدو باعث ګرځي. د دې په نتیجه کې حجرات سری او غیر قابل کنټرول تکثر کوي، بالاخره کانسر منځته راځي. دا اول کټګوري جن نه وو. که د یو دوه مثاله که ووایو د انکوجنو یو مثال یو جین دی بی سی آر ای بی ایل جین. بی سی آر ای بی ایل جین یو انکوجن دی او دغه انکوجن د وینې د یو ډول سرطان د منځته راتلو باعث ګرځي چې هغې ته کرونیک میالوید لیوکیمیا وایي. نو انکوجن جین بی سی آر ای بی ایل شو. دغه بی سی آر ای بی ایل جین یو د تایروزین کاینیز په نوم یو پروتین ته مشابه پروتین تولیدوي چې هغه د هډوکو په ماس کې سپینو کرویاتو ته سرې د تکثر سیګنالونه ورکوي. بالاخره د وینې یو ډول سرطان ورته منځته راځي د نتیجه کې چې هغه ته کرونیک میالوید لیوکیمیا وایي. یو بل انکوجن جک ټو میوټیشن دی. کله چې بیا هم بون میرو کې د وینې په حجرو کې جک ټو میوټیشن منځته راشي، دغه جک ټو میوټیشن په نتیجه کې دغه میوټیشن د وینې حجراتو ته د اریتروپویټین سیګنالونه ورکوي. تاسو پوهیږئ چې اریتروپویټین یو هورمون دی چې د کلیې نه افرازیږي، په بون میرو کې سرو کرویات تحریکوي تر څو سرې تکثر وکړي. هغه اشخاص چې په بون میرو کې د وینې په سرو حجرو کې د جک ټو میوټیشن لري، میوټیشن منځته راشي، جک ټو میوټیشن بون میرو کې د وینې سرو کرویاتو ته د اریتروپویټین په شان سیګنالونه ورکوي. نو دا حجرات شدید تحریکیږي، د تحریک په شدید نتیجه کې دوی سرې تکثر کوي. کله چې د بون میرو کې د وینې سرو کرویاتو سرې تکثر وکړي، په نتیجه کې پولی سایټیمیا منځته راځي، یعنې د وینې د سرو کرویاتو تعداد پورته ځي، هیموګلوبین پورته ځي، هیماتوکریت پورته ځي. دا هم یو پری مالیګنانت حالت دی چې ته پولی سایټیمیا ویرا وایي. دغه دوه جینونه د مثال لپاره ورته وویل چې یو بی سی آر ای بی ایل یو انکوجن دی او بل جک ټو میوټیشن هم یو انکوجن جین جوړوي. دا اول کټګوري جینونه. دا ډېر وسیع جینونه دي، کتابو کې لاړه جدولونه لري چې ټولو ویل حفظولی ضروري نه دي. تر هغه کانسپټ زده شي چې انکوجن چې دی پروتو انکوجن چې دی. اوس راځو په دوم کټګوري جینو یې بحث کوو چې هغې ته ټیومور سپریسر جین وایي. ټیومور سپریسر جین بیا هم د حجرو کې یو ډول جینونه دي چې هغه په نارمل صورت سره د حجراتو د سرې او غیر قابل کنټرول تکثر څخه مخنیوی کوي او نه پرېږدي چې یو نارماله حجره په یوه سرطاني حجره بدله شي. اما کله چې په همدې ټیومور سپریسر جینو کې میوټیشن منځته راشي، ټیومور سپریسر جین نارمل جینونه دي، نارمل فعالیت یې په حجراتو کې د سرطانو د منځته راتلو نه مخنیوی کوي. کله چې په ټیومور سپریسر جین کې میوټیشن منځته راشي، دا میوټیشن کولی شي د شوا په بیز کې، کیدای شي د کیمیکلس یا کیمیاوي موادو په بیز کې، یا کیدای شي د انکوجینیک وایرسو په بیز کې. دا میوټیشنونه بالاخره ټیومور سپریسورس جینز غیر فعالی. کله چې ټیومور سپریسر جینز غیر فعال شول، د دې غیر فعالېدو په نتیجه کې حجرات سرې جمع غیر قابل کنټرول تکثر کوي. بالاخره دا د کانسر د منځته راتلو باعث ګرځي. دلته یو نقطه باید ووایو چې واضح شي، هغه دا ده چې په پروټو انکوجن کې د میوټیشن منځته راتلل دا جینونه فعالوي، بیا سرطان منځته راوړي. اما په ټیومور سپریسر جین کې میوټیشن دا جینونه غیر فعالوي او بیا کانسر منځته راځي. همدومره تفاوت شو. ټیومور سپریسر جینونه بیا هم د یو لوی لسته د جینو ټول بحث نه کوو، تنها یو عمده جین چې د
پی 53 په نوم باندې یادیږي، په هغې لږ ذره بحث کوو. نو تیومور سپریسر جین په نمایندګي موږ تاسو پی 53 جین لولو. یو مهمترین تیومور سپریسر جین د پی 53 یا معمولا موږ تاسو دا د پی 53 په نوم پیژنو، چې په انسانانو کې په 50% کانسرونو کې دا جین میوټیشن لري. اول د تیومور سپریسر جین چې پی 53 جین دی، اول د دې نارمل وظیفه لولو چې پی 53 جین په عضویت کې یا په حجراتو کې کومه نارمله وظیفه اجرا کوي. د شوا د موږ تاسو شروع دې ځای نه کوو، کله چې ډي این ای صدمه وویني، ډي این ای دامیج واخیشي، دا ډي این ای دامیج کېدی شي د شوا له وجې، کېدی شي د کیمیکلز له وجې، کیمیاوي موادو له وجې، او کېدی شي د انکوجنیک وایرسو له وجې. بالاخره هره ماده چې ډي این ای ته صدمه ورسوي، د ډي این ای د پارچه کېدو، د ډي این ای د تخریب باعث شي، ډي این ای صدمه ولیدله. هغه حجره چې د هغې ډي این ای صدمه لیدلې، نارمل صورت سره باید دا حجره تر هغې تکثر ونه کړي تر څو چې جین ترمیم شوی نه دی. کله چې جین ترمیم شي، بیا دره تکثر قدرت اجازه لري. دا کار څوک کوي؟ دا کار پی 53 کوي. نو هغه حجره چې په هغه کې ډي این ای صدمه لیدلې ده، دلته پی 53 جین مداخله کوي. کله چې پی 53 جین دلته مداخله وکړه، دلته سل سایکل ارست منځته راځي. یا په دې معنی چې پی 53 جین په هغه حجره کې چې ډي این ای صدمه لیدلې، د هغې د تکثر د توقف باعث شو. یعنی پی 53 جین نه پرېږدي دغه حجره چې ډي این ای صدمه لیدلې ده تکثر وکړي. کله چې د دې حجرې تکثر بلاک شو، بل کار چې کوي پی 53 بل کار چې کوي، هغه ډي این ای ریپیرنګ انزایمز فعالوي. همدغه پی 53 جین اول خو د حجرې تکثر ته توقف ورکړه، دوم کار چې کوي پی 53 جین ډي این ای ریپیرنګ انزایمونه فعالوي. کله چې ډي این ای ریپیرنګ انزایمونه فعال شول، دوی شروع کوي د ډي این ای صدمه ترمیموي. کله چې ډي این ای صدمه ترمیم صورتونه دوه حالت یې منځته راځي. یعنې کله چې ډي این ای ریپیرنګ انزایمونو په حجره کې د ډي این ای ترمیم لپاره کار شروع کړو، دوه نتیجې منځته راځي. اول نتیجه دا ده چې د ډي این ای ترمیم موافق شو، یعنې دا جینونه په دې قادر شول چې د حجرې ډي این ای ترمیم کړه. کله چې د حجرې ډي این ای ترمیم شو، یعنې ترمیم د ډي این ای موافقانه و، وروسته تر دې ځنې دا حجره اجازه لري چې تکثر ته ادامه ورکړي. یو په دوه مرحله کې که د ډي این ای ترمیم موافق نشي، یعنی ډي این ای ریپیرنګ انزایمونو ډي این ای ترمیم نه کړه، دلته څه کیږي؟ دلته دا کار کیږي چې تر دې وروسته بیا هم پی 53 جین څه کوي؟ دا حجره وړي اپوپټوسس یا پلان شوي مرګ ته. دا د پی 53 نو پی 53 جین د حجراتو د تکثر د کنټرول لپاره درې عمده وظیفې اجرا کړې. اول، هغه حجرات چې ډي این ای سره ملیدلې ده، پی 53 جین همدا حجراتو تکثر سټاپوي، تکثر ته ورته توقف ورکوي. دوم، تر تکثر د توقف وروسته پی 53 جین د ډي این ای ترمیم لپاره ډي این ای ریپیرنګ انزایمونه فعالوي. کله چې ډي این ای ریپیرنګ انزایمونو کار وکړ او ډي این ای په سکسسفلی توګه، یعنی موافقانه توګه ترمیم کړله، تر دې وروسته پی 53 جین اجازه ورکوي چې دغه حجره چې ډي این ای صدمه لیدلې وه، هغه ترمیم شوه، دا په موافقانه توګه تکثر وکړي. اما که چیرې د ډي این ای ترمیم موافق نه و،
دی ان ای ترمیم نشوه، نو دا حجره چې دی ان ای ترمیم شوی نه ده، دا حجره باید د منځه لاړه شي. بیا هم په 53 جین راځي، هغه انزایمونه فعالوي چې د اپوپټوسس باعث ګرځي. بالاخره همدغه حجره چې دی ان ای سره مرېدلې ده ترمیم نشوه، دوري پلان شوي مرګ یا اپوپټوسس خواته. دا د 53 جین نارمل وظیفه وه. اما بدبختي یا مشکل هغه وخت منځ ته راځي چې پی 53 جین د میوټیشن له امله غیر فعال شي. نو که چیرې شوا آنکوجنیک وایرسونه او ځینې کیمیاوي مواد پی 53 جین باندې تاثیر وکړي، پی 53 جین د میوټیشن په نتیجه کې غیر فعال شي، نو کله چې د پی 53 جین غیر فعال شي، هیڅ یو دغه وظایف نه اجرا کیږي. نو کله چې پی 53 جین خپله غیر فعال شوی دی، هره حجره چې ډي ان اې صدمه وویني، هغې تکثر توقف نه کوي. کله چې تکثر توقف ونه کړي، همدغه حجره چې پی 53 جین غیر فعال دی، د خپلې صدمه لیدلې ډي ان اې سره تکثر کوي. کله چې دغه حجره چې ډي ان اې سره مرېدلې ده تکثر سټاف نه شو، ډي ان اې ترمیم نه شوه، اپوپټوسس ته لاړ نه شوه، په خپل معیوب جینیټیک سره تکثر کوي، مخکې ځي. بالاخره په هر تکثر سره میوټیشنونه زیاتیږي زیاتیږي. بالاخره دغه میوټیشنونه چې زیات شول، دغه نارماله حجره د خپل نارمل تکثر نه باسي، یو خبیزه حالت ته داخله، یو په نتیجه کې د سرطان د منځ ته راتلو باعث ګرځي. نو ځکه هغه جین چې ښه څېړل شوی دی په ټیومور سپرسر جینو کې، پی 53 جین دی چې فعالېدلې غیر قابل پیشبینی، نتایج منځ ته راوړي چې هغه په انسانانو کې په 50% واقعاتو کې د کانسرو د منځ ته راتلو باعث ګرځي. او دریم کټګوري جینونه تنها نمونه اخلو، نور بحث ضرورت نه دی، پرې ډېر عمیق بحث دی، د محصل له سویې نه جګ دی. هغه په میوټیشن ان ډي ان اې ریپیرنګ جین په عضویت کې په هستو کې یو کټګوري جینونه وجود لري چې ډي ان اې د ترمیم وظیفه په غاړه لري. که چیرې میوټیشن د ډي ان اې ریپیرنګ انزایمونه د ډي ان اې ریپیرنګ جینونه غیر فعال کړي، دا غیر فعالېدل هم د کانسر منځ ته راتلو ته زمینه مساعدي، ځکه دا جینونه چې خپله غیر فعال شوي وي، دوی صدمه لیدلې ډي ان اې ترمیمولی نه شي، او بالاخره سرطان منځ ته راځي. او اخري جینونه میوټیشن ان جینز ریګولیټنګ اپوپټوسس. په اول چپتر کې مو لوستل چې یو سلسله مشخص جینونه وجود لري چې د حجراتو اپوپټوسس کنټرولوي. که چیرې د میوټیشن په نتیجه کې هغه جینونه چې د حجراتو اپوپټوسس کنټرولوي دوی غیر فعال شي، نو سره مرېدلې حجرات چې ډي ان اې سره مرېدلې ده هغه نه کنټرول کیږي. هغه حجرات چې ډي ان اې سره مرېدلې ده اپوپټوسس خواته نه ځي، مرګ خواته نه ځي، په خپل معیوب جینیټیک سره تکثر کوي. بالاخره دا هم د کانسرونو منځته راتګ، کانسرونو منځته راتلو ته زمینه مساعدوي. دا د کانسرونو د جینیټیک لنډ معلوماتو. من الله توفیقه.